تانغانا شتا اتشيرت اطلاني افكر كويتي زما دو سرد اطر من تخيصم نشتا تس خبر اي مكاري كلا چه تپیش بس دیرا و دارشوا آن دا چه زتر روسا تاسم نپیجانو خو هر کلا چه ستا تا گورم زړه کې مې یوه نوې هیله پیدا کېږي. سرداره، سردار دی، مهرباني وکړه سرداره. مریم، ته چېرته یې؟ موږ هر ځای کتاب سي ګرځو. هیس هم دست گرزم. مریم لپول نه تیریگو، سمه ده؟ زر قرارگاه تا راشد. آقا سردارا که زلاره نشم. دا چه مانا لری که زلاره نشم؟ سمه ده هم دست درزم سردارا. سردار تا نپیدم نازا، بیا با او گوری. مریم څه ستونزه لري؟ چلن یې بدل شوی. ماشا، دا چې زه یو ډېر ذکي او هوښیار انسان یم، ښکاره ده چې زه یې په ستونزه پوهېږم. که غواړې همدا اوس یې درته وایم. دا چې ستا او د نازا د واده کولو مسله پیدا شوې ده، مریم یې نشي زغملی. د همدې له امله فکر یې خراب شوی او چلن یې هم بدل شوی دی. ماشا، اوس پوه شوې؟ تور پلې مه لګوه ډاکټره. بې ځایه خبرې کول بس کوي. زه د واده کولو نیت نه لرم، پوه شوې؟ یا په رښتیا چې ډېره ښه خبره دې وکړه ماشا. خدای دې درته په خوله کې برکت واچوي. ته خو پوهېږې چې خلک څه وایي. خلک وایي چې مجره دې پادشاهي ده. بله پادشاهي نه، هم ډېر ښه شی ده. ډاکټره، که دا خبرې د ځان سره وساتې ښه به وي. جلیله، نښانویشونکی چېرته دی؟ رښتیا وایي، واسطې والا خو نه ښکاري. شبیم یا که زمانش غرور لپاره دی دستی موبایل آقا ز زرکا ویلی لوری زرکا بالا پوهشون زمانش غرور لپاره دی دستی موبایل واخلا زما ژوندې وژغورم. دا به ما درته په یاد راولي عسکره. مصیبت اخته شو. دې کار ته وګوره، یو ښکلې نجلۍ مې ولیدله، زړه یې رانه ویوړ. ای ملګریه، څه فکر کوې؟ ها ګوره ملګریه، که چیرې نصیب او تقدیر کې دې و ته به حتماً نیلي فریندارۍ ته رسېږي، خو که چیرې نه و نو فکر کوم چې خفه کېدلو ته اړتیا نشته. زرکوه ملګریا، سردار قومندان درته په تمه دی، سوریې ته ځو. زرکوه نور نو مه خفه کېږه.
هر څه د حال یوه لاره لري که نصیبه وبشي هغې ته به ورسېږې. څنګه یې؟ که رښتیا ووایم نو کیدای شي چې خفه شي، یعنې ښه نه یم. څه شوي خیرت دی؟ ویلی نه شم. که وی وایم هم غم دی، که وی نه وایم هم غم دی. ته دلته څه کوې ایلي؟ سردار ورور ته راغلی یم. ملګریه، لاره ورته وښیې که نه؟ زر کفه. راځه ایلي. خیر راغلی لیف. بابا دې چیرته دی؟ بابا مې لږ ناروغ دی سردار ورور، زیرا ولیږلم. موږ سوریې ته ځو. هلته د ترکمنانو د یو کلي په اړه مې ستا له بابا نه پوښتنې درلودلې. زه له تاسو سره مرسته کولی شم سردار وروره. لیف راشه دا نقشه یو ځل وګوره. هلته په سیمه کې د ترکمنانو یو کلی دی، ته کولی شې هغه کلی په نقشه کې وښیې؟ یعنې هغه کلی راته ښه معلوم دی، خو د نقشې په لیدلو فکر مې ګډوډ شو. خو که ما هم له ځان سره بوځئ. الیف، زمون کار سخت دی. بوبی زه قومندان صاحب. قومندان صاحب خبرې کوي زمریه، لومړی غلی اوسېدل زده کړه. هغه کلی ته د تلو ټولې لنډې او ډاډمنې لارې ماته معلومې دي، کیدای شي چې له تاسو سره مرسته وکړم. ماشا، زما فکر ته بیا یوه خبره راغله. زه خو وایم چې الیف خور به ځان سره بوځم، ځکه چې موږ سره به مرسته وکړي، ډېره مرسته به وکړي. او بله دا چې شاته یې پرېږدو، څه پرې نه کېږي. او د بېلګې په ډول یو کس به ترې ساتنه وکړي، یعنې زموږ امیر کولی شي چې له دې نه ښه ساتنه وکړي. زه له الیف نه ساتنه کوم قومندان صاحب. سمه ده، الیف هم بیایو. راغلم سرداره. مریم ځان چمتو کړه، سمدلاسه حرکت کوو. شای زن کامای لپولی نتیر شو قماندان سای کما سون زن نشتا. خدای دستاسی ملشی جنگلانا. خدای دستمانگ در طولو ملشی قماندان سایب. زلبه په ډېر سخت مصیبت کې اخته شي جګړه نه. ا
بچه سامادا موٹر ته حرکت ورکړئ سامادا تیګې لرې کړئ حرکت ورکړو یو موټر کې به میخه و سنگاری والو زو خکارونه شو خو باید بیزغمو بارانه ستا ستونزه څه ده قاسمه تا خاینې ډلګې مشه تا و باران له ما سره سخت چل وکه خپله سزا به ووینئ تا اتیا استاسو د قومندې لاندې چې کوم ترکمنان دي ټول تسلیم شوئ قانونو همدلته مو مرداره وام که غیرت لري راشه مونږ ونیسه قاسمه مونږ ته او کسان دې هم دلته مرداره وو تاسو په چا باور کوئ ډلګي مشرانو د ترک د اردو قمانډیانو ته په تمه یئ د هغوی په منځ کې داسې څوک شته چې دلته راشي تاسو له دې ځنه وژغوري سنګوریان دې هېر شول قاسمه ته خو هغوی ښه پېژنې هېر دې شول چې هغه زمریانو څنګه ماته درکړه خاینه تاسې ټول یو مرداره وم ژوندي مونه پرېږدم مه هیله مندېږئ یو هم ژوندی نشي وتلی رازای سنگوریانو که غیرت لرینو دل تراشای کل چیز موتر تا پورتا که دلن تا پا چی خوصو وویل خو موان او ریدل تو مخواخه شوی تو مخواخه شوی ایلی خطی نفرم خطی نفرم مادر تا هغا ویل هغا ای امیره زمریه هغه رضا و باران سقماندانان ول ما ته وګوره هغوی هلته مړه کیږي هر څوک دې خپل عقل په کار واچوي
قمندانه تلیفون ته مو زنګ دی څوک یې زه یم قاسمه براو چاته چې پتا ما وی هغوی در روان دي سنګوریان له پولې نه تېر شول څه ډاډ مانې له قرارګانه تر دې ځایه پورې مې څارلې دي اوس مهال مې مخه کې دي په چټکۍ سره در روان دي رادشي رادشي مخکې له دې چې هغوی راورسېږي باید ترکمنان ختم کړو یوه کورنۍ راولئ امر دې په ځای کېږي دا کورنۍ راولئ زر کوه دې خواته تېر شه ووځه مهمات مخلصېږي رضا زیاره چشمله دې زنه وضو تر هغه وخته پورې نشو زمله سنګوریان څه وخت راځي راځي زر کوئ ودرېږه تېره شه دې خواته ودرېږئ خبرې مه کوه داسې بندې کړئ هغو یې ولې زموږ مخې ته راوسته قاسم کوم رسالت ترسره کوي ارام اوسئ خاینه خاینه رضا څه خبره ده قاسمه له هغه بېګناه کورنۍ سره څه کار لرې تېره شه ښه وګوره هغې ترکمنې کورنۍ ته ښه په ځیر وګوره هغه کورنۍ راولېږئ امنه پر ځای کېږي قمندانه حرکت وکئ مخکې شئ ځئ دې تاسو ووهي قاتل قاسمه له هغې بېګناه کورنۍ نه څه غوښتل وسلې مو وغورځوئ او تسلیم شئ کاننه ټولې کورنۍ به همداسې وژل شي فاست انسانه یوه بله کورنۍ هم راولېږئ زه مخکې شه زه مخکې شه مخکې شه همدلته کښېنه کښېنه صبر وکئ کینای امزل تا کینای کینای ونه خوځې کړی زر کوي سنگوریانو تاسو چیرته یاي څه شکر دی خدای را ورسېدل څومره زر را ورسېدل داسې وکې مه درېږئ بسم الله خدایه ته راسره مرسته وکړه زای بدل ویلی سمدا حالا زر کوای زر کوای راو زای زر کوي دا دیو کته تا ولاړ یای
امیره نمره زرکوه دا شکوالات ختم کرد مونگ زای بدل و قماندان سای مخرات نخکاری زرکوه ایلی را رواندی ماش را رواندی دکتر جلیل زرکوه ای را دا شکوه دا سراب لی امره پرده که قماندان سای وقت او نه وقت خدای پرست که در قماندان سه تازی وکای Okay, doctor. آقای سمدلاسا پسی واخستل قماندان صاحب خدای دل سنگوریانو ناراضی شی قماندان صاحب رضا آقای شاتا بگردیده در سوچ بیرت زنون سمبلوی ترکمانان لده کلی نو باسای سمادا امرم پرزا کی قماندان صاحب در کوای لارشه چه زده وش خورلم پا خیمانه نشه ماریام ما یوازی ده خپلی دلی خرده وش خورل نازا ساماده چوران دراشی آفرین زمره آفرین اوس نو ده قاسم سانکه کم کسان چه دی هاگوی بولا سما ده زرکه با پوشون قماندان سای حرکات بکن زرکا با
زرکبا سنگوریان قاسم نیسی قماندان سای سیما با لیو لوی مصیبت نوش غورر شی چرتا زی قاسم چرتا زی دارتا مایم چرتا زی مدرگا بشرفا وسادی و غرزبا اصناده دی وقت را غلی شده دخبالو طولو ظلمنو سزا بگوری سالما داسې نشي کېدلی لاسونه دې پورته کړه ما نشي نیولی ما هېڅ ځای ته هم نشي بیولی والی دې نشو بیولی څنګه دې نشو بیولی دا خبره څوک کوي دا خبره څوک کوي ته یې ماته وښیه څوک زموږ مخه نیسي ته یې عذر راته وښیه که نه راځه مخکې شه عذر کوه مخکې شه مخکې شه او باران له ترکمنانو سره یو ځای له پولې نه را تېر شول یوه لویه بریا مو ترلاسه کړه جګړنه تاسو اوس چېرته یې زمریانو قسمه ونیو قمندان صاحب اوس د پولې خواته در روان یو چورلکه په لاره کې ده جګړنه تاسې له پولې نه را بځي پوه شوم قمندان صاحب خیال پلو مو وینئ دا امکان نه لري چې تاسو ما له دې ځای نه بوځئ لږ باده به اوسه ځان ته بیا جنرال هم وایې ګوره که دا په رښتیا جنرال وي نو فکر کوم چې زما رتبه له مارشالۍ نه هم پورته شوی وي ملګرو له دنه خو زموږ د سربازانو رتبه جګه د ډلګۍ ماشره کسان مې ما یوازې نه پرېږدي هغوی مې ژغوري خبرې مه کوه مخکې شه مخکې شه چېرته یې زر کوی ما وژغورئ زر کوی راشئ ما وژغورئ مخکې شه خیلوریتا زر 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 علا زر کو بیڑا وک زر کو علا ترکی کوم سمره بریدونه تر سره کړی د کومې موخه لپاره مو په ترکی کې بریدونه تر سره کړی تاسو خو سونی ول شئ لدین ورسته څه کوي ها ملګرو هیله کوم چا چې زوږ ملګرو هغه ته 50 لاره خوشی کوي ملګرو ملګرو قومندان صاحب دا سړی څه وایي خپل خبره مو تکرار کی سمو چې وویل مونږ په پونه شپو چا چې زوږ غوړل ما ول پولی نه تیر کړم هغه ته 50 میلیون ډالر ورکوم فکر کوي چې غوړل کی اده خبره ته وګورم ما شاغه خپل عقل نه اسو ورکړای اده خبره ته وګورم هغه بل بغنا څوک غوړي دا هیڅ کار و نه شو سیما کې څومره تر غری دی ډلې څومره د قوت زور دور ډلې چې اوسېږي اوس به ټول د هغه سړي د تختولو هڅه وکړي چا چې زه اوس غوړل ما ولو پولی نه تیر کړم هغه ته 50 میلیون ډالر ورکوم چالاکه جنرال قاسم ته خو ډیرو خيار وخته ستا په دې خبره به ټولې ډلې لاس په کار شي قمندان صاحب موږ مو غوښتي و قمندان صاحب مهرباني وکړئ ملګرو کښېنئ د
د قاسم د نام ورکولو خبره مو اوریدل جګړه نه موږ هم حملته وو قومندان صاحب سمه ده تاسو څه فکر کوئ د دې سیمې ټولې ترهګري د ډلې د قدس اردو پورې تړلې دي مافیایي ډلې آن ملکی کسان به هم د نام لپاره لاس په کار شي قومندان صاحب په سیمه کې به ګډوډي جوړ شي د خلکو منځ کې به ویره خوره شي قومندان صاحب زه هم ستاسو غوندې فکر کوم ملګرو تر څو چې قسم محکمه کې ډېر وخت به ونیسي جګړه نه د دې لپاره چې د انعام ورکولو مسله حل کړو د محکمې له مسؤلینو سره مې خبرې وکړې ورته مې وویل چې قاسم به له دې سیمې نه لرې یو لوی زندان ته ولېږدول شي اوس یې ځواب ته په تمه یم زه ډارمن یم چې اوس ټولې ترهګري د ډلې د قاسم د تښتولو لپاره پلانونه جوړوي قومندان صاحب هو سرداره دا به یوه لویه ستونزه وي قومندان صاحب او هغوی خپله ډېره هڅه کوي چې قاسم وژغوري د قاسم ژغورل هغوی ته ډېر اړین دي قومندان صاحب پنځوس میلیونه ډالره دا د قدس اردو پورې تړلو ټولو ډلو ته د جنرال یو پیغام دی موږ باید جنرال قاسم وژغورو کسان دې باید چمتو واوسي څلور پنځه کسان بس دي د قدس اردو موږ ته خبر راکړه براو موږ چمتو یو جنرال قاسم حتما ژغورو ډېر ښه لاره دلته تنګیږي کله دې ځاینه بریدوکونو جنرال ژغورو براو حمله دې ځاینه موږ سره مرسته کوي له جنرال قاسم نه ښه ساتنه کوي یعنی څه دا چې هغوی له هغه نه ښه ساتنه کوي نو موږ باید خپل قومندان هغوی ته پرېږدو جنجال مه کوئ څومره چې کولی شي ساتنه دې وکړي هغه د قدس د اردو قومندان جنرال قاسم دی زموږ دنده دا ده چې هغه له ترک عسکرو نه وژغورو او له پولې نه یې تېر کړو زموږ بله ډله به د محکمې مخکې هغه څاري د جنرال په اړه به موږ ته خبر راکوي دا چې د قدس اردو د هغه د ژغورلو دنده موږ ته راکړې موږ باید وویاړو د محکمې د مسؤلینو د معلوماتو له مخې ویل کېږي چې جنرال قاسم غفاري مجرم وپېژندل شو او د اوس لپاره یې زندان ته د بیولو پرېکړه وکړه درنو لیدونکو جنرال قاسم غفاري نن د محکمې د مسؤلینو لخوا نن په رسمي ډول مجرم وګڼل شو د قدس د اردو قومندان د اوس لپاره زندان ته بیول کېږي چا چې زه وژغورلم او له پولې نه یې تېر کړم هغه ته پنځوس میلیونه ډالر ورکوم جنرال قاسم یې وویسته زه هم ورپسې کېږم پوه شوم چمتو یو سمو وکړه موږ خپل ځای کې یو براو قومندان هم په لاره کې دی زه تاسو وینم موټر مو چې ودراوه لومړی جنرال واخلئ وروسته بیا نور کسان ختم کړئ سمه ده براو براو هم له موږ سره مرسته کوي جنرال چې وژغورل شو بل یو کس هم باید ژوندی پاتې نه شي ټول باید هم دلته مردار شي نګدې کېګو هغه سره په موټر کې پنځه شپږ کمانډو یان دي نور ساتونکي ورپسې نشته زما د بوجم زر کوي را
روان دي شاهینه چم تو اوسا شوه کماندان صاحب ودرېګه موټر ودرېګه تر همدې ځای پورې و کینر ټایپ پنځه شوی کمانډان صاحب کېدای شي دا دام وي هلکانو سیمه د کنټرول لاندې راولئ تا مالکه زر ټایر بدل کړه زه هم نور کسان راغواړم د شپږاتیا نهه ویشت نه شپږاتیا پنځه ویشت ته عجل دی موږ په لاره کې پاتې شو د موټر ټایر پنچر شو کماندانا مرستې ته اړتیا لرئ نه نه ټایر پنچر شوی تاسو هم وړاندې مه راځئ وسلې مو وغورځوئ وسلې مو وغورځوئ حرکت ونه کوئ اقل مو په کار واچوي کمانډو یانو مو قاسم قماندان اخلو دو وسلې مو وغورځوئ وغورځوه وسلې مو وغورځوئ امان قاسم قماندانا راکتاشا زرکوی لاسونه مې خوشی کوي کلی راکا زرکو کلی راکا ولچا خلاص کا وایم خلاصه کا